سلام زموږ د نش په پښتو خبرې ټولګي ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د 1303 هجري لمریز کال د وري میاشتې 28مه نېټه ده چې د 2014 میلادي کال د اپریل میاشتې له 14مې سره سمون لري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. په 28 ولایتونو کې د رایو د بیا شمیرنې پیل. پر محدودیتونو د څارونکو نیوکې. د ولسي جرګې پر غړي د ملي امنیت د کارکوونکي برید. په اوکراین کې د کورنۍ جګړې د احتمال خبرداری. او په تېر یوه کال کې د اقتصادي ودې کموالی. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. د هیواد په 28 ولایتونو کې د رایو بیا شمیرنه پیل شوې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي دې کمیسون د رایو د لاروندتوب په موخه د یو شمیر شکمنو صندوقونو د رایو بیا شمیرنه پیل کړې ده. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسون زیاتوي د رای ورکونې د هغو مرکزونو رای به بیا وشمیرل شي چې پکې له 600 رایو څخه ډیرې اچول شوې وي، ځکه د دې کمیسون د طرز العمل له مخې د رای ورکونې هر مرکز ته 600 پاڼې استول شوې دي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرکزی دفتر ته د رایو د پایلو د جدولونو د لیږد په پای ته رسیدو سره د دغو کمیسیون د ټاکنیزو شکایتونو په همکارۍ د 28 ولایتونو رای له سره شمیرل کی. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون ویاند وایي دا کار د ټاکنو په بهیر کې د لا زیاتې روڼتیا او د ملي څارونکو او د ولسمشرۍ د نوماندانو استاز ته د ځواب ویل لپاره پیل شوی. در 22 ولایت شمارش مجدد امروز رسما آغاز شده و ما در مجموع در 31 ولایت افغانستان باید بعض از محلات مجددا شمارش کنیم که تعداد محلات هم نزدیک به 500 محل میرسه. د دې کمیسیون په وینا د رایو د پایلو په یو شمېر جدولونو کې چې د دې ادارې مرکزي دفتر ته لیږل شوي دي، لیدل کېږي چې یو شمېر رای له شپږ ځلې زیاتې ثبت شوي. په داسې حال کې چې باید د رایو په یو محل کې 600 پاڼې کارول شوي. له بلې خوا د کابو 1500 محلونو د پایلو جدولونه هم د دې کمیسیون د مهر او د رایو د مرکزونو د مدیر او د څارونکو له لاسلیک پرته دغې ادارې ته لیږل شوي دي چې په اوسني وخت کې د څېړلو په حال کې دي. چونین قضایا بوده کې آرا بین چند کاندید تقسیم شده و یا هم مهر همکارای ما یا از مدیر محل اونجا در ورق نتایج نبوده و ناظرین و مشاهدین اوراق نتایج امضا نکردن، او را هم کمیسیون مستقل انتخابات تصمیم گرفته که پاسر باید تفتیش شود. در داسې حال کې چې د سه شنبې په ورځ د ټاکنو خپلواک کمیسیون پریکړه وکړه د رایو د پایلو هغه جدولونه چې د دې کمیسیون مهر او د څارونکو لاسلیک ونه لري باطل اعلان شي او په رښتینو رایو کې به شامل نه شي. د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون د 392 لومړۍ درجه شکایتونو له ډلې څخه تر اوسه 343 شکایتونه څېړلي دي. د یاد کمیسیون ویاند وایي د دې شکایتونو څېړل به د رایو په پایلو هم اغېز وکړي. د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون ویاند زیاتوي د هغو مرکزونو رای به قرنطین شي چې په اړه یې جدي شکایتونه شوي دي. تر اوسه ډیری هغه شکایتونه چې په الف کچه کې دي او د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو د نوماندانو او همداراز د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو په اړه ثبت شوي څېړل شوي دي. دا ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون ویاند وایي له پاکو رایو څخه د تقلبي رایو بیلول او د شکایتونو څېړل د انتخاباتو پر پایلو اغیزه کولی شي. هر جایی که احساس کردیم ممکن است اینجا رای تقلبی به صندوق ریخته شده باشه، او رو فعلا قرنطین میکنیم تا دقیقا به او شکایت رسیدگی شود، موارد ناپاک کشیده شو از بین رای پاک مردم. ولی وی باید هم سر نتیجه انتخابات تاثیر خود بانه، اما ای به اون معنا نیست که ما وقتی پروسه را از بین میبره، وقتی پروسه را زیر سوال میبره که کل آرا باطل اعلان شود، که چنین چیزی نمیشه. در ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون ویاند وایي د دې کمیسیون د پریکړې له مخې د هغو شکایتونو جزئیات چې په لومړۍ کچه کې دي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون دفتر ته ولیږل شي تر څو شکمن محلونه قرنطین کړي. 516 مورد را ما پیشتر گفتم که این مواردی است که ما تا هنوز تثبیت کردیم و روان کردیم به کمیسیون مستقل انتخابات که این موارد باید قرنطین شود. حالا ممکن است بعضی موارد را خودشان هم قبلا قرنطین کرده باشه که بین از اینا تفکیک شود و 892 مورد را هم ما قطعا بر اساس راپورهایی که داریم باید قرنطین بکنیم، اما
ما منتظر زی هستیم که در از ولایات جزئیات مواردی که باید قرنطینه شوه با ما برسه تا ما لیستش به کمیسیون مستقل انتخابات بتیم. در تکنیز شکایتونی کمیسیون وایی د انتخابات د خپلواک کمیسیون لخوا به د قرنطین شوي محلونو د څېړلو لپاره یو پلاوی وټاکل شي او د رسنیو د نوماندانو د استازو او څارونکو په وړاندې به دغه بهیر په رڼه او عادلانه توګه وڅېړل شي. ملي څارونکي بنسټونه له ټاکنیزو کمیسیونونو غواړي څو څارونکو ته اجازه ورکړي چې د رایو د شمیرنې او ثبت له ټولو پړاوونو څخه په دقیقه توګه څارنه وکړي. دا بنسټونه وایي د دوی څارونکي د قرنطین شویو صندوقونو د څېړنې پر مهال نوي او دوی نشي کولی د یادو صندوقونو د څرنګوالي د څېړنې څرنګوالي څخه خبر شي. خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ملي او نړیوال څارونکي د رایو د راغونډېدو په مرکز کې دي او هر وخت کولی شي ټاکنیز پړاوونه وڅاري. د رایو د شمیرلو او د پایل د راټولولو پر بهیر څارنه د ټاکنو د روڼتیا لپاره یو مهم اصل ګڼل کیږي. له همدې امله ملي او نړیوال څارونکي له دې بهیر څخه څارنه کوي تر څو د هغې د روڼتیا په اړه ډاډمن شي. دا د پایلو د راټولولو مرکز دی چې پایلې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په معلوماتي بانک کې صدر کیږي. دا د ملي او نړیوالو ادارو څارونکي او د سیاسي ګوندونو او نوماندانو استازي دي چې پر دې بهیر څارنه کوي. ملي څارونکي ادارې وایي دا دوی څارونکي نشي کولی پر ټول بهیر څارنه وکړي. میکانیزم نظارتی برای ناظرین به شکل شاهده باید فراهم نیسته. چه در ناظر ما ناظر داریم در مرکز شمارش اونجا هستن، در یک نقطه بسیار دور قرار دارن، اصلا به عنوان یک تماشاچی اونجا حضور دارن، نه ای که اونا بتونن نظارت کنن و بفهمن که تغییراتی که ایجاد میشه در پروسه و دیتایی که داخل بانک معلوماتی میشه چگونه میشه و بالاخره در چه سطحی میتونه باشه. لا بل خوا فیفا یا د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ وایي څارونکي د پایلو د پاند اسکن کولو او د هغو رایو د صندوقونو د کتلو پر مهال چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا شکمن بل شوي شتون نه لري. معمولا این صندوق ها وقتی میرسن صندوق های معمولی و صندوق های عادی خب باز میشه و نتایج کشیده میشه و میره به طرف اسکن کردن که اون زمان که اسکن میشه و فرم های نتایج هم مشاهدین ما نمیتونن نظارت بکنه و صندوق هایی که مشکوک هستن اونا فرستاده میشن برای بررسی های بیشتر. حال در کجا بررسی میشه، چگونه بررسی میشه، در اونجا هم متاسفانه نظارت وجود نداره. ملی څارونکي ادارې د ټاکنې شکایتونو له کمیسیون څخه هم شکایت کوي. بخش کمیسیون هم شکایت افغانستان است که بعضی اوقات از ما دعوت میشه ولی متاسفانه اینا هر روز یک جلسه دارن و فعلا رئیسدگی به شکایت جریان داره. یعنی ما اونجا حضور نداریم برای اینکه نظارت کنیم که در چی میگذره در اونجا، چی تصمیم میگیرن، بر اساس کدام معیارها میگیرن و چه مکانیزمی را برای رسیدگی به شکایت در داخل نهاد دارن. خود انتخابات خپلواک کمیسیون وایي د څارونکو لپاره د پایلو د راټولولو په مرکز کې یو ځانګړی ځای په پام کې نیولی دی او دوی له هرې برخې چې وغواړي څارنه کولی شي. اینجا هم ما یک جای مشخص را بر مطبوعات، بر ناظرین و مشاهدین در نظر گرفتیم که تمام می ده حدود 200 کمپیوتر که اینجا است از نزدیک دیده میتونه و مسئله اسکنه که یکان دفعه یاد میکنن که ما دیده نمیتونیم رو به رو از امی استیج است که از اینجا واضح دیده میشه که اوراق نتایج اونجا اسکن میشه. با اساس قوانین و لوایح کمیسیون مستقل انتخابات نظارت یک چارچوب مشخص خود داره. یعنی امکان از این است که ناظرین در پالوی همکارای ما بشینه و بالاخره با اوراق نتایجی که پروسس میشه او را همراه ناظرین مشوره کنه و پروسس کنه. په دغو ټاکنو کې کابو 358 زره ملي او نړیوال څارونکو او د رسنیو استازو اعتبار پاڼې ترلاسه کړي او تر اوسه د انتخاباتو له بهیر څخه څارنه کوي. د فواید عامې وزارت د مرستیال تر برمته کېدو وروسته پرون شپه څو وسلوالو کسانو د ولسي جرګې پر غړي مریم کوفي برید وکړ او هغه یې ټپي کړه. د کورنیو چارو وزارت وایي برید کوونکي نیول شوي او په دې اړه څېړنې روانې دي. یو شمېر امنیتي سرچینې چې غواړي نوم یې وانخیستل شي وایي دا پیښه د میرمن کوفي او د ملي امنیت د ځانګړو ځواکونو د یوه لوړ پوړي افسر ترمنځ له لفظي شخړې وروسته رامنځته شوې ده. په داسې حال کې چې د فواید عامې وزارت مرستیال د سه شنبې په سهار د ناپېژاندو کسانو لخوا وتښتول شو، د همدې ورځې په ماښام څو برید کوونکو د ولسي جرګې پر غړې مریم کوفي د هغې کور ته نږدې ډزې وکړې او نوموړی یې ټپي کړه. مریم کوفي به طرف خانه خود روان بود و در همین سایه خود بلاک توسط یک موتر
کمری سفید مورد حمله قرار میگیرن که بعد از البته یک نفرشون زخمی میشه و 3-4 نفر دیگهشون فرار میکنن. دفاع و ادامه وزارت د موین تختول او د ولسی جرګې پر غړې مریم کوفی برید د یو شمیر کابل خاریانو نیوکه راپارولی دي. جالب است که قبلا ما اگر دروازه خود را باز میکردیم، امروز باید ما به دروازه خود 4 تا قلف بندازیم، چون از اهمیت وضعیت اهمیتی ما نسبت به قبل بدتر شده. باید هر چه زودتر به این حالت اقدام صورت بگیره تا باشه که وقت کونا یک خطر بسیار بزرگ مواجه هستند، پس ما هم همچنان به این حالت بسیار به زودی مواجه میشیم. د کورنی و چارو وزارت هم دفاع و ادامه وزارت د مرستیال د موندلو لپاره د هستو خبره کوي او زیاتوي هغه کس چې پر مریم کوفی برید کړی نیول شوی دی. خانم مریم کوفی اعضای ولسی جرګه جراحت برداشته، در نتیجه مشاجره لفظی با یک تن از منصوبین نیروهای امنیتی کشور اتفاق افتیده. عامل اصلی فعلا بازداشت است، توسط پلیس بازداشت شده و ما بررسی های جدی خود آغاز کردیم که این قضیه روشن شود که چی باعث این شده تا شلیک صورت بگیره. در کابل پلیس پر مریم کوفی برید در شخصی دخمنی لعمل گرنی. په ورستي ورځو کې په کابل کې د غلو او وسلوالو کسانو د فعالیتونو په اړه نیوکې زیاتې شوې دي، لکه څنګه چې په تېره اونۍ کې وسلوالو کسانو یاسین قادری چې د غلو د ښاغلي لقب یې خپل کړی وهلی و او موټر یې له ځان سره بیولی و چې له دې پیښې وروسته نوموړی خپل کور بدل کړ او د پلازمینې بلې سیمې ته یې کډه وکړه. په هیواد کې اداري فساد په پراخ ډول موجود دی او د تیرو شپږو میاشتو په پرتله هیڅ نه دی کم شوی. له اداري فساد سره د مبارزې د ارزونې او څارنې ګډه کمیټه په خپل شپږ میاشتني راپور کې وایي یو شمیر دولتي ادارې له اداري فساد سره د مبارزې په کار کې هیڅ لاسته راوړنې نه لري. دا کمیټه وایي د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت، د پانګونو د ملاتړ اداره او ایساف د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په کار کې ناتوانه ادارې دي. له اداري فساد سره د مبارزې د څېړنې د ګډې خپلواکې کمیټې څېړنې د دې ښودنه کوي چې اداري فساد تر اوسه هم په افغانستان کې یوه لویه ننګونه ده. دغه کمیټه زیاتوي په لویو دوسیو کې له سزا معافېدل د دې لامل شوی چې په هیواد کې اداري فساد کم نه شي. د ایسا اداره د کډوالو چارو وزارت او ایساف له هغو ادارو څخه دي چې د دې کمیټې په وینا له اداري فساد سره د مبارزې په کار کې ډېر کمزوري دي. متاسفانه بگویم که سه نهاد ما داریم که کاملا ضعیف بودن در این قسمت، از جمله نیروهای بین‌المللی کمک امنیت به افغانستان است یا ایساف، وزارت امور مهاجرین و عودت کنندگان است و اداره حمایت از سرمایه گذاری ها در افغانستان یا آیسا، که ما به این نهادها سفارشات روان کردیم ولی پاسخگویی از اینا بسیار کم بوده، خصوصا نهاد آیسا که ما در قسمت شفاخانه سردار محمد داود خان از اونا کمک خواسته بودیم، اونا کمکی که باید میکردن در نهادهای عدلی و قضایی افغانستان به او شکل صورت نگرفت. لبل خوال اداری فساد سره د مبارزې د څېړنې د ګډې خپلواکې کمیټې اجرایوي رئیس وایي څه د پاسه سل وړاندیزونه کابو دیرشو ادارو ته له اداري فساد سره د مبارزې د ښه والي په کار کې لیږلي دي، خو ډېری دغو ادارو له اداري فساد سره د مبارزې په کار کې کمزورې عمل کړی دی. تمامي اتهامات ما رد میکنیم و ما همواره تمامی ادارات دخل چی اداره کنترل تفتیش باشه، لوی سرانوالی باشه، ادارات دیگری حکومتی برای بازرسی قضیه ها باشه، وقتاً فوقتاً برای وای اجازه هم دادیم و وا بررسی های خود انجام هم داده و نتایجشان هم مثبت بوده. په هیواد که دزمک و غصب ده 2002 کال لپیل سخه ده نړیوال ټولنه د مرست اغیزمنتیا د قانون جوړونې پروګرامونه او په هیواد کې د درملو د وارداتو په اړه د زیانونو څېړل هغه موضوعګانې دي چې له اداري فساد سره د مبارزې د څېړنې د ګډې خپلواکې کمیټې لخوا د څېړلو په حال کې دي او تر څو راتلونکو میاشتو پورې به وروستۍ بڼه خپله کړي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته.
روسیا په اوکراین کې د کورنۍ جګړې د پیل د احتمال په اړه خبرداری ورکوي. وروسته له هغه چې د اوکراین لنډمهاله حکومت د دې هېواد په ختیځ کې له روسي پلو بیلتون غوښتونکو سره د مبارزې لپاره په لسګونه سرتیري ولیږل. مسکو وایي اوکراین د کورنۍ جګړې په درشل کې دی. بل خوا د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر خبرداری ورکوي روسیه به په اوکراین کې د بې ثباتۍ د هڅو په لړ کې درون تاوان ورکړي او په نړۍ کې به څنډې ته شي. د اوکراین لسګونه تنه ځانګړي ځواکونه په داسې حال کې د اوکراین ختیځ ته رسېدلي چې په دغو سیمو کې د روسیې پلویان د حکومتي ودانیو په نیولو سره له روسیې سره د یوځای کېدو د څرنګوالي په تړاو د ټول پوښتنې غوښتونکي دي. خو کیف بیلتون غوښتونکي ترهګر بولي او له حکومتي ودانیو څخه یې د هغوی د ایستلو لپاره عملیات پیل کړي دي. اخوا د روسیې د بهرنیو چارو وزیر چې د چهارشنبې پر ورځې خبرې کولې د اوکراین په ختیځ کې د اعتراض کوونکو پر وړاندې د هر ډول زور د کارولو په تړاو ګواښنه وکړه. د کیف حکومت باید په سویل ختیځ کې د اوکراین د وګړو وختنو ته لزند پرته پام وکړي څو حالات آرام شي او د هغوی پر وړاندې باید ځواکونه په ځانګړي توګه پوځونه کارول شي. دغه کار د قانون پر خلاف دی. د اوکراین په ختیځ کې اعتراض کوونکي هم د اوکراین پر لنډمهالي حکومت نیوکه کوي. د دې سیمې اداره ناقانونه ده ځکه چې زموږ لخوا نه ده ټاکل شوې. څرنګه موږ کولای شو له دغه راز حکومت څخه تمه ولرو؟ کله چې خلکو د ویکتوریا نوکوویچ پر وړاندې اعتراض وکړ قانون ماتونه نه بلل کېده، خو اوس زموږ اعتراضونه ناقانونه بولي. بل خوا سپینه ماڼۍ د اوکراین د ځانګړو ځواکونو عملیات یو سنجول شوی ګام بولي او خبرداری ورکوي چې په جدي توګه د روسیې پر وړاندې د نورو بندیزونو د څېړلو په حال کې دي. د اټومي انرژي د نړیوال اژانس په یو نوي راپور کې راغلی چې د اټومي وسلو د جوړېدو په برخه کې د ایران وړتیا کمه شوې ده. دا راپور چې ټاکل شوی ده په نږدې راتلونکي کې خپور شي څرګنده کړي چې د اټومي بم د جوړېدو په برخه کې د ایران د وړتیا کمیدل د هغو موادو د خنسا کېدو له امله دي چې د اټومي وسلو د جوړېدو لپاره کارول کېږي. د موادو د خنسا کولو دا بهیر د ایران او 15 جمعي هیوادونو د ګډې هوکړې په چوکاټ کې ترسره کېږي. او د سویلي کوریا د یوې مسافر وړونکې بیړۍ د ډوبېدو له امله 200 تنه وژل شوي او څه باندې 2 تنه وژل شوي او څه باندې 100 نور لا درک دي. د سویلي کوریا چارواکي وایي چې د بیړۍ چې 470 سورلۍ درلودې نن د دې هېواد په اوبو کې ډوبه شوه. راپورونه وایي چې د یادې بیړۍ ډېری سورلۍ هغه زده کوونکي وو چې د سیل لپاره د جوجو ټاپو په لور روان وو. وسم په مکرایتو اقتصادي خبرونو ته په تیر یو کال کې د هیواد اقتصادي وده له 11.9 سلنې څخه 3.3 سلنې ته راټیټه شوې ده. د آسیا پراختیا بانک د نوي راپور له مخې تیر کال د افغانستان اقتصادي حالت د وړم کال په پرتله خراب و. د یاد بانک د چارواکو په وینا د نړیوالو مرستو کموالی او له 2014 میلادي کال وروسته د یو شمېر ستونزو د رامنځته کېدو په اړه اندېښنو د افغانستان په اقتصادي فعالیتونو کې کموالی راوستی دی. ولسي جرګه له حکومت غواړي ډېر ژر د پیسو د سپینولو او د ترهګرو د تمویل د مخنیوي قانون د تصویب لپاره دې مجلس ته ولیږي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي له نړیوالو بانکونو سره د هېواد د بانکونو د اړیکو د بندېدو په اړه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي که وزیرانو شورا دا قانون ډېر ژر دې مجلس ته ونه لیږي افغانستان په اړه به د نړیوالې ټولنې بې باورۍ زیاتې شي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر به. یو امریکایي ډالر و 500 افغانۍ او 40 پوله، یو ایرو 80 افغانۍ او 60 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 50 پوله، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایراني تومان 13 افغانۍ او 10 پوله او زر پاکستاني روپۍ په 500 افغانۍ بدلېده. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ سپورتي خبرونو ته. د هېواد د جیدو فدراسیون مډال ګټونکي د بدن روزنې د ریاست لخوا وستایل شول. د بدن روزنې او سپورت رئیس له لوبغاړو غواړي چې په بهرنیو سیالیو کې د بریا او د افغانستان د بیرغ د لوړولو په موخه لا نورې هڅې وکړي. د افغانستان د جیدو ملي لوبډلې د سویلي اسیا د جیدو په اتلولۍ سیالیو کې د سپینو زرو اتم مډالونه وګټل. اخوا د افغانستان د جیدو فدراسیون له پاکستاني او هندي لوبغاړو سره د لنډو تمرینونو په دوو پړاوونو کې د ګډون خبر ورکوي.
او په ننګرهار ولایت کې د ننګرهار ولایت د پوهنتون د فوټبال د غوروي سیالۍ د حقوقو د پوهنځي د لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو په پایلوبه کې د حقوقو د پوهنځي لوبډلې د یوه ګول په وهلو سره د کمپیوټر ساینس د پوهنځي لوبډلې ته ماته ورکړه او د اتلولۍ په ګټلو بریالی شوه. د حقوقو د پوهنځي د لوبډلې لوبغاړي امیر حمزه د شپږو ګولونو په وهلو سره د تر ټولو غوره لوبغاړي په توګه وټاکل شو. دغه لس ورځنۍ سیالۍ د لسو لوبډلو په ګډون پیل شوې دي. دا زموږ خبرونه. ستاسې له پاملرنې مننه. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.